سلامونه د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو وخت 3 بجې سوې د دې سات مهمو خبرونو ته شارغلاست. د سمنګانو ولایت د کرنې ریاست مسؤلین وايي روان کال په دغه ولایت کې د بادامو حاصلات د تیر کال په پرتله 25% کم شوي دي. دوی وايي وچکالي، اقلیمي بدلونونه او طبیعي آفتونه د بادامو د حاصلاتو د کمښت له مهمو لاملونو څخه دي. په همدې حال کې بڼوال او د بادامو پلورونکي وايي د حاصلاتو د کمیدو له امله په بازارونو کې د بادامو بیې هم لوړې شوي دي. د دوی په وینا که د وچکالۍ او طبیعي آفتونو د اغیزو د کمولو لپاره لازم اقدامات ونیسي، شاید په راتلونکو کلونو کې د بادامو حاصلات نور هم اغیزمن سي. د هلمند د کرنې و اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وايي په دې ولایت کې هر ورځ نږدې 80,000 لیټره شیدې تولیدېږي. د مسؤلینو په خبره د شیدو د تولید د زیاتوالي د مالدارانو عواید لوړ کړي او د کورنیو د اقتصادي وضعیت په ښه کېدو کې مهم رول لوبولی دی. په دغه ولایت کې د شیدو د پروسس څو کارخونې هم فعالیت کوي چې هر ورځ شاوخوا 10,000 لیټره شیدې راټولوي او له پروسس وروسته یې بیا د ولایت ترڅنګ د نورو سیمو بازارونو ته هم وړاندې کوي. د دغو فابریکو فعالیت د شیدو د ضایع کېدو مخه نیولې او د کورنیو تولیداتو لپاره یې د بازار موندنې زمینه برابره کړې ده. د افغانستان د فوټبال فدراسیون مسؤلین وايي د هیواد د 20 کلونو کم عمره ملي لوبډله به د اسیا جام سیالیو د مقدماتي پړاو لپاره د له چمتووالي په موخه له عمان سره 2 دوستانه لوبې ترسره کړي. د 20 کلونو کم عمره افغان لوبډله به د اسیا جام د مقدماتي سیالیو په لړ کې له اردن، بحرین او تاجکستان سره سیالي وکړي. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان وايي هیواد د خپلو ملي ګټو د خوندي کولو لپاره له امریکا او اروپایي هیوادونو سره خبرو ته چمتو دی، خو هغه غوښتنې به ونه مني چې د ایران حاکمیت او دفاعي وړتیاوې زیانمنوي. پزشکیان ویلي ایران جګړه نه ده پیل کړې او له ډیپلوماسۍ د شخړو د حل او د ملي ګټو د خوندي کولو لپاره کار اخیستی دی. هغه ټینګار کړی چې د ایران حکومت له وسلوالو ځواکونو او د هیواد له رهبرۍ سره په بشپړه توګه همغږی دی او د خبرو او جګړې په اړه د اختلافونو راپورونه یې رد کړي دي. هغه ټینګار کړی چې ایران به له خپلو دریځونو تیر نسي او د په وینا د جګړې دوام هغه څه دی چې اسرائیل غواړي. دا د دې سات مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.